او اثرات بد اثرات د بد صحبت چتا هم نشین بدی ته صحبت غلط او خلق سره کړي ستاناس ته غلط او خلق سره ای اول خو با اغتا ته په ګنا باندې سکا په ګنا باندې بارته حکم کا او صاحبانو دا ګنا بارته اسانی تاسو بکتلی کله په یو دوست کې په هم نشین کې یو کمزوری کنا خپل خو نه پری دی تاتم اسان کا څومره اسان یې ارت ثابت کړه مړه بدی کی سدی دا خپل باندې لسو کلونه کومه دا سه خکار کوي دا خپل باندې شلو کلونه کومه په دې کې سدی ته مکړه هیڅ شیم نشتا نه دا سه خاصه خبر بس دومره به خلق وای نو چې دا پلان کوي دا سه خبره ده هغه ته وڑخ کاری ځکه چې هغه با عزت انسان په خپلم نه دی او با عزت انسان سره تعلق هم نشتا اگر تا زکا گناہ سخ کاری گناہ اور تا عام کاری اول بار تا پا گناہ باندے حکم کا کہ پا گناہ باندے ارتا حکم اونا کا گناہ بار تا آسانی کہ گناہ در تا آسانا نکا کم از کم اگر سر پا صحبت کے ناس تے اگر پا گناہ کی نو کم از کم اگر نا چی تا خسلت و عادت زدکی کم مزدکی بد خسلت بزدکی بد عادت بزدکی او که مثال کی طور پر ستا بد خسلت و بد عادت زدنک او اغه خوان ترالی اغه اڑخ نہ ترالی او پلیار کی چاره ایثار کړي والد ر ایثار کړي مبارک والدې صاحبې درته وی دوست دلته وی پکلی وطن کی ارته یو کس وی د کوم خوا د کوم اڑخ رالی نو ستا خدای چې ما او تاغه ته اظهار کړي شو شرمیګو شرمیګو پاغه اظهار باندې ولی زکتا ته پته اندر اندر اندرونی اندرونی چې دا کس نه چې زرالم دا کس نه دی بیام کتا جرت اوک او هغه تدی وی چې پلانکی اڑخ نرالما او دا صحبت خ صحبت نو دا نن چې تا سره انسان په کوم عزت باندې ملاو دی کنه سبا یو ګوره والله تا سره په دې عزت باندې بیا نه ملاوږي ملاوږي با نه ملاوږي ځکه چې هغه ته پته ولګي چې خاصتا انتخاب چې داسې افراد او په معاشره کې نو مونږ خدا اوس چې تا کوم احترام عزت کدا کوم غلط کا دا خو اغا چکم دو ظلم تعریف ده وضع شی فی غیر محلی تو یو شی پا داسه زی کی دی چه اغا یا جوگا نی نو دا عزتم تا چا داسه کس لور کنی چه جوگا نی دی تا ویلکه گی ظلم نو ځان سره بوی چه دا وست بور خما زیاده ای که ظلم میکه چه ما تالا احترام در کهو تا داسه خلکو سره تعلق ده تا داسه خلکو مجلس نرازی نو کم از کم پرون دی چکم عزتو نن دی چکم عزت تے سبا بری معاشره کی آغی عزت نی دا څه وړه خبره څومره بده خبره نو دی وجه نه د ښه صحبتم اثرات دي د بد صحبتم اثرات دي.